بسم الله الرحمن الرحیم. یو ورور پوښتنه کړې ده، وایي ما دلته په یو مشت کې قرآن عظیم شان مچ کې په عمان کې یو عربو او یو پښتون افغانۍ و هغه راته دا مه مچوه، دا بدعت دی. آیا قرآن عظیم شان مچول یا په غیږ پورې نیول دا هم رښتیا بدعت دی او که یا؟ د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې قرآن عظیم شان مچول، پر مخ موژل، پر ځیګر موژل او په ځیګر کې نیول، دا د قرآن عظیم شان سره محبت دی. دا د لوی رب عز وجل کلام دی. دا د لوی رب عز وجل هدایت دی چې زموږ لوري ته راغلی دی. دا جایز دی. دا د صحابو څخه ثابت دی. رد موتار په جلد 5 صفحه 346 کې دا خبره را نقل کړې ده چې عمر رضی الله عنه به هر سهار قرآن عظیم شان مچاوي او دا به ویل عهد ربي ومنشور ربي عز وجل، دا زما د رب العهد دی، دا زما د رب منشور دی. وكان عثمان رضي الله عنه يقبل المصحف ويمسحه على وجهه. حضرت عثمان بن عفان رضی الله عنه به هم قرآن عظیم شان مچاوي، په مخ پرې موږي. نو قرآن عظیم شان مچول، مسکول او تبرک ورباندې حاصلول دا جایز کار دی، ښه کار دی. د صحابو څخه ثابت دی، د بزرګانو څخه ثابت دی. نو لہذا هغه کار چې صحابو کړي، هغه کار چې تابعینو کړي، هغه ته بدعت ویل ښه کار نه وي. نو لہذا دا کار بدعت مه ګڼه، بلکې د خپل رب سره د محبت په وجه باندې، د خپل دین سره د محبت په وجه باندې، د خپل پیغمبر سره د محبت په وجه باندې، د تبرک په وجه باندې، د قرآن سره د مینې په وجه باندې قرآن مچوه، په زړه پورې یې نیسه. همدا قرآن دی چې ټول بشریت ته هدایت راوړی دی. او دا خبر هم یاد وساته چې د قرآن دغه مچول او دا ظاهري محبت دا دومره تا ته ګټمن نه دی لکه دا چې د قرآن الفاظ تلاوت کې، په معنا یې ځان پوه کې، په عمل کې راولې. دا لوی محبت د قرآن سره دی. دا غټه ګټه ده ستا دپاره. دا خو ستا یوه مینه ده، ستا یو محبت دی چې ته قرآن را اخلې مچیې. دا چې ته قرآن مچ کې، دا ستا پر ښه دیانت و دیندارۍ دلالت کوي. خو ته د خپله دینداري نوره پیاوړې که، په دې ځان پوه که چې قرآن څه راوړي دي، ما څه په ځان کې عملي کړي دي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.